دا کور د لاندې درې دوکانه پاس ډبل سټوري دی. دا بای پاس اډې سره نږدې د غټې اډې سره 2000 فوټه ځمکه ده. په دې سیټ ښه مضبوط کاری کړل په لرې بیمان. لاندې یو غټ حال دی سلور دوکانه راځي چې پاس چت تلار ختلی سلورم کمره ده کی کچن ده کچن سره دا شتور ده کی بس په دې باندې دا څه کور جوړ لیدا کومري دی دا هیڅ کتاب نه دی دا لاره یې